نبی علیہ السلام مبارک یو ورځ جمعات کې ناست و، یو صحابي ورله د اوسۍ بچی راوړو. څه بچی؟ اوسۍ بچی راوړو. نبی علیہ السلام ته وی قربان دا دی لارې کې را روانو ما رونیو، نو محبوب دا واخلئ تاسو به کور ته بوزئ او حسنین کریمین به ورسره لوبې کړي. امام حسن ورسره خوا کې ناست وی، بابا جی مالې ته راواخلئ، بابا جی مالې ته راواخلئ. نبی علیہ السلام ته دا نوسی ډیر ګران و. کله چې بدی کرم امام حسن صاحب چې کله پیدا شو، نبی علیہ السلام زر بازار ته څوک واستول، وی ورشه شا به ګډ راوله، نو کپشن او کپشینی یو ګډ یا دو ګډان دا به نبی علیہ السلام د نوسو په پیدایش حلالول. زر به منډی ته سړی واستول، شا به ګډ راولی حلال به. او چې کله به ماشومانو بچو ته خبرې خولی، نو مبارک به ورته اخوا دیخوا خبرې نه خولی، لومبئی خبر به ورته دا خولی، بچی وایا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. دیږي جب عربی و، نو عربی و علم شو اسانه، نو مبارک به ورته لومبئی آیات دا خودلو. او پیغمبر مبارک می فرمایي چې څوک دا آیات ډیر ډیر وایي، الله به دغه خلکو له ډېر عزتونه ورکړي، سبحان الله. او کوم کور کې چې دا آیات ډېر ډېر لوستې شي، چرته به هم د دغه کور نه غلا ونشي، چرته به هم په دغه کور کې خفګان رانشي. خیر، امام حسن صاحب ورته بابا جی مالې ته راواخله. نبی علیه السلام ورته وی، دادا د اوسۍ بچی زما دا بچی غواړي. امام حسن صاحب وایي چې قربان، ما خو هم تاسو له راوسته. اغه صحابی ورله ورکوي، زه به دواړه ورسره لوبې کوي. امام حسن صاحب چې کله د اوسۍ بچی کور ته راوستلو، امام حسین ورله مخې لره منډه کړي، ورته وی وروره ما به م ورته لوبو ته پرېږدي. امام حسن ورته وایي رانیز دینشی گنی جنگ با در سرو کم او با دی وهم. آقا ورطا پا جڑا شلو، ورطا وای رور ما تا بن جاری، ورش بابا جان للاد شان، حضور مبارک با در لچرت پیدا کی. امام حسین پا مند مند حضور لراغ، سروری کونے تمی پا جماعت کی پا جڑا شو. مبارک می ورته وی بچی اولی جاڑی، پیغمبر ته می وی قربان یا رسول الله، تا امام حسن له دوسی بچی ور کړی دی، زب درت ترغی پوری جانم چې تر سو دی مال پیدا کړی نیوی. مبارک ورته فرمایل بچیا دا خوراله یو صحابی په تحفی کی را وستو، ما سره امام حسن ناستو، نو آغا بودلو کتنا سوئے، نو طالب میں در کڑیو. وی نا بابا جی زما دی قسم پخدیوی، کمال نا پیدا کی نو بیا در تا پدیز مکلو غلبا، بیا بدر تا جاڑا. سرور کونین میں ورتوی بچی ما تا مجاڑا، ستا پا خفگان فاطوی مبی بی خفا کی گی، او ما تا فاطوی مبی بی یتیم باتی شوی دا، زد خپل یتیم لور اوخ کی بیا برداشت کولی نشما. دوار اپل بابا جی اونوسے پا خبرو دی، جناب رسول اللہ میں پا خبرو ارسر شورو دی، خوچ وی قتل د جماعت پا دروازا کی، یو اوسی رخ کار شوان، او داغی پا خواکی ورکوٹے بچے ولار دی. پیغمبر مبارک سرمی خبر شورو کی، قربان یا رسول اللہ، ما تا پتو لگی دا چھ زما بچے لکے چھ امدل تکی. مبارک ورطوی سنگر آگی، اگو سی جناب رسول اللہ توائی، وے قربان زبہر سرن لخکار لتلیو ما، ماویل زا ابسرم سینے کی بمی پیراش، خوچ اخپل جالے او غار لراغ مانگ، زما پا جالے کی دو بچیو دوارا بار تروتیو. قربان بہر گرزی دلان،
دا یو نلار غلط شوی وان آغا دا مدینی منوری بازار تراغلی قربان یو اخپل غار تا واپس راغو زچکل اخپل غار تراغ مان او ما پجال کی خپل بچے اون لید قربان ما تاب رو نڑو ما دا خبر برداش نکلنگ زلم قطری قطری شو ماویل زمد مدینی بازار تا یا خوب دا خپل سرم بیلمانگ او یا با خپل آغا و رک بچے پیدا کم محبوب چکل پدی جمعہ تیری دلوان نستا بچے میں تا سر پا خبر اولی دو داسی معلومی گی چیزا ما بچے امتا کروی حضور ورتوی او اسی من کرد بچے دی زم چیزی در لرا ولوان آغا اسی ورت جواب کی وائی ورتوی قربان زب خیر دے اخپل زلط تیگا کی دم اخپل زلب صبر کمان خوستا دا بچو جڑا گان نشم برداش کولے قربان یا رسول اللہ گی زخواغ اخپل بچی بس راغلی امان خو امام حسینم بچی بس دو سی جاڑی محبوب اغمم در بخلے دیں او دا بل بچی ممرا وستلے دیں محبوب دابم دا حسنینن قربان کمان اغیم ور تا پریخ رنو بچی گرے دیر گرانی پیغمبر علیہ السلام بچے ابراہیم سیب چکل وفات شو مبارک دی جڑان پا مڑی باندی دیر منع کری دا چھ گرے پا مڑی باندی بدا سی جڑانکوی حضور میں فرمائی او تنان دی چھ مخبت پا قبر کی دی قبلی دی طرف نراتاو شوی سو تنان دی سبعت نفرین یحول اجوہهم عن القبلت فی القبری چھ دے غوی مخون با پا قبر کی دی قبلی نراتاو شوی مبارک میں فرمائل فذهبوا وانبشوا قبورهم ورشید دی او تنانو قبرونا پرانی زی فا اللم تجدو ها کزا کدی دوی دا مخونم دی قبلین تو اونلی دل ما قلت لکم فهو باطلن زچی در تسوائیم بیا بدا دروغی قیل من هم یا رسول اللہ صحابہ کرام ورطی قربان اگا او تنان سوگ دی مبارک میں ورطو فرمائل شارب الخمری دی شراب خورسنی مخب پا قبر کدی قبلین راتاوی وبائع البشری سوک چھ پلور خور پیسی اخلی دے غمخ با پا قبر کی دے قبلی نراتا ہوئی درم نمبر وشاہد زور سوک چھ پنا حق گواہی گئی دے غمخ با پا قبر کی دے قبلی نراتا ہوئی و آکل الربا دے سود خور سنی مخ با پا قبر کی دے قبلی نراتا ہوئی و نائحا او سوک چھ پا مڑی باندے مخت سی گریوانش لے او سر شکی دے دوی مخ با پا قبر کی دے قبلی نراتا ہوئی پا گم نمبر والمحتکر سوک چھ دے گرانی دے پارا غلی جمع کئی چی دا با گرانشی بیا بے خرسوم دی دی مخونه با پا قبر کی دی قبلی نراتاوی و تارکل جماعتی او سوک چی دی جمع منس پا زد سر قضا کئی دی دغه خلکو مخونه با پا قبر کی دی قبلی نراتاوی اللہ دی منگا و تاسی دی وو والو نو اساید مبارک دی دی ندیر سخت منی کری چی پا مڑی باندی بدا سی جڑا نکوی چی مخو تسوی پا چگو چگو جاڑی گریوانو شلی سرو شکی دی جلان حضور منع کری دا دا دی دوزخیان و علامات نو دی مبارک چکل اخپل بچے ابراہیم سے وفات شا دی سرگونے اخ کرا روانی وی صحابہ کرام ورتی قربان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو خو منگا دی جلان منع کریو مبارک ورتو فرمائل اغا دا جلان دا دا رقت قلب دی دا دی زلہ اغا محبت تی چھ زمان دسترگو نرا بہیگی دا دی زلہ محبت تی او پسترگو کخکار کیگی اللہ دی زمانگا استاسی دین دنیا خشتا اگرزی خود دی دی فائزی بی بی درجی بلندی اگرزی والدینو تا دی خود صبر جمیل ور کی پس صبر دی ورلہ اللہ اجر عزویم ور کی او نیانی کنی ترونی ماماگان کاکاگان اخپل خپلوان طولو لدی اللہ دی دوار جہان خوشحالی ور کی اللہ فرمائی چیزا پتا سو باندی امتحان کو کل در باندی یر راولم کل در باندی لوگ راولم کل در باندی مالون در لنقصانی کم کل نفوس واخلم والسمرات کل کل میوی در لنقصانی کم اللہ فرمائی تاسو صبر کوئی چی صبر موکزو بدر لأجر دیر کم
وما علينا الا البلاغ. ما یو دو کړی د اجي صاحب په فرمایش باندې یو دو کړی دعایه شیرونه مې جوړ کړی دي، د هغې نه مخکې یو نعت او بیا که خیری درته دعایه هغه څو شیرونه وایم بیا به دعا کوو. خوښ هم ده جی؟